زموږ د دې سټو غریبو خو زړه شین شو، دا اوزګاره نه شوه ټوله ورځ په دې باندې څه ناڅه پخېږي. نو بس ما وی راشه نن خو د پخلي نه مخکې دا صفا کومه، ځکه چې دا غریبه اوزګارېږي نه، چې اوزګارېږي نه نو د هغې د وجې نه دا دومره څښا شوې وه، دومره څښا شوې وه. نو بس ما وی راشه دې نن سم کلینینګ وکړمه چې دا بالکل اول صفا کړمه نو بیا به پرې څه پخومه. نو بس زر زر مې دا صفا کړله او ورپسې مې بیا ځان له چای جوړه کړله. نو بس دا څه هیلدي او څه ان هیلدي سامان مې ورسره راواخیستو. ما وی راشه دا به انجوای کوم. دا زما ویډیو لایک کړئ، زما اکاونټ فالو کړئ. تھینک یو.